اور تو وہی زوانہ بارک کی او تپوس کو ما فی ما ابلاہو زوانی دی پس کے زڑا کڑے وا سم خیال لے چا اللہ دا زوانہ بارک کی تپوس ہو کی کنا چی اے زوانہ نو زوانہ ام سکی زڑے کڑے وی سکیم زوانہ زڑے کڑے وی سا جواب با اللہ لورکو دا زوانی گورے دا اللہ امانت تے منسرا دا پردائی دا بختور خلق بی چی جواب باور کی چی اللہ ما خوٹو لزوانی ستا پا دین کی زڑا کڑی وا چی زوانی بارا کی اللہ تا پوسو کی چی اللہ وی زوانی دی سب بارا کی زڑا کڑی وا بس ما خود اللہ پا نا پرمانو کی زوانی زڑا کڑی وا نا زوانی دا اللہ دا طرف نیو احسان وگنی خکولی طاقتور وجودون اللہ در کڑی دی دا شپی تحجد لپاسی دا ورزی دا غرباو حب دا غرباو سر امداد کوئی کمزور و خلق سر تعاون کوئی مشرا حدیث مبارک کے راضی رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اللہ تبارک و تعالی وی چی پر طول دنیا کی زپ سڈیر خوشحالی گما من شاب تائب پر طول دنیا کی پا دیر دیر خوشحالی گما چی زوان سڑے ما تا توبہ ہوا سی اللہ وی چی زوان یا ما تا ہوئی چی اللہ زمان توبہ دا منگوائیو اللہ منگ پا حالت دا زوانے کیو او اللہ تا تم پا دی زوانے کی توبہ دا چی اللہ تا زمان پا توبہ خوش آلے گی وی دا زوان پا توبہ خوش آلے گم زوانا رب العالمین خوستا دا توبی پا انتظار دے یو توبہ باسا رب خوش آلے گی وی خدا زوان دے طاقت اشتاو ما تا وی چی اللہ توبہ می دا توبہ می دا اللہ نبکوم گنا منگ ویو اللہ منگ توبہ دا اللہ زمونگ توبہ دا اللہ زمونگ توبہ دا دا زوانے بچری دا دین خلاف نہیں استعمالی گی اللہ دا زوانے با دا فقیر خلاف نہیں استعمالی گی دا با دا غریب خلاف نہیں استعمالی گی بل تپوس پا اللہ کی وعن مالی ہی دا مال بارک با اللہ تپوس کی مال بارک با گرے دو تپوس کی گی من این اکتسبہ وفی ما انفقہ چھ دا مال دی گٹلے سنگو او مال دی بیا لگولے سنگو مال بارکی بگورے دو تپوس کی گئے دا دیر مشکل لی من این انفقہ دا مال دی سنگ گٹلے دا کسب طریقہ دی حلالا مزدوری چھ دی کولا و کاروبار دی کو عالم نا دی تپوس کڑے چھ دا حلال دی کا حرام دی دا دی تپوس تی کڑے ہو طریقہ دا معاش تی حلال و من این اکتسبہو دا مال دی سنگ گٹلے ہو زکا خوز بار بار وام خصوصا دا ملیشا و دا دوبے و دا سعودی مسافرو تا چی مال گٹائی لگ گٹائی خو گورے پا حلال گٹائی دل تا پی مزیر طول خلق کی او حساب بے گورے استاسو سربیا یوازی کی مزیب اپی دلتا نور خلق کی او حساب بے گورے تاسو سری لگی گٹائی خو حلالی گٹائی دا برکت سری گٹائی دیر اگران خبر دا گورے چی تپوس بیا وشی چی طریقہ دا کسب دی حلال وو کنا حرام وو دیر احتیاط مال کو
او الله وی زما خلاف ته ادری دلی زما خلاف ته خپل مال د دین اسلام خلاف ته استعمالو نو د دې مال با الله ته پوس کی ګورې دا بنوي چې دا زما ما ګټلې دی او زما خوخه ده ګورې الله به د دې ته پوس نه کوي چې تا واده کوی دن کې دا کال تسونو باندې مال الوزولې وو دغه مال مال لږ ځای راکه دا مال دې پس کې